د اوکران کړکیچ د سیمې او نړۍ ګڼ هیوادونه زیانمن کړي دي. د لویدیځو اروپایي هیوادونو تر څنګ آسیایي هیوادونه او په ځانګړې توګه افغانستان هغه نقطې دي چې د اوکران کړکیچ زیانمن کړي او لا نورې هم ځپي. د ملګرو ملتونو د خوړو سازمان ویاندي دغه اندېښنه څرګنده کړې او زیاته کړې ده چې افغانستان کې به د خوراکي توکو او تیلو نرخونه لوړ شي. د اندېښنې وړ موضوع ده چې د اوکراین کړکیچ نورې هغې نقطې هم زیانمن کړي دي چې له پخوا راهیسې د افغانستان په څیر له اقتصادي ناورین په درشل کې دي. هلته به د خوړو او تیلو نرخونه لوړ شي. شیلي وایي د ملګرو ملتونو پر مټ تر دې دمه میلیونونو افغانو کورنیو سره مرسته شوې، خو میلیونونه اضافي پیسو ته اوس هم اړتیا لیدل کېږي. په تېرو اتو میاشتو کې په افغانستان کې د خوړو نرخونه نږدې 30% پورته شوي دي. د خوړو نړیوال سازمان سږ کال 1 میلیارډ ډالر لګښت وکړ چې میلیونونه افغانانو ته خوراکي توکي ورسوي، خو اوس هم د دې بهیر لپاره 1.6 میلیارډ ډالرو ته اړتیا شته ده. د خوړو نړیوال سازمان ویاندي په راپور کې دا هم ویلي چې د روانې میاشتې په وروستیو کې به له افغانستان سره د 4 میلیارډ ډالرو مرسته هم اعلان شي. د روانې میاشتې په پای کې به په برېټانیا کې د مرستې غوښتنې یوه غونډه جوړه شي چې د 4.4 میلیارډ ډالر مرستې غږ وکړي. دغه پیسې به په افغانستان کې له بشري ناورین سره د مبارزې په برخه کې ولګول شي. شیلي تکرار اندېښنه څرګنده کړې چې د افغانستان د څه باندې 15 میلیونه وګړو 95% کافي خواړه نه لري او د خوړو اخیستلو لپاره نغدې پیسې هم نه لري.